یو چې تاسو واشي جانان بل موسم خل دې بل موسم خل دې السلام علیکم زم تاسو رو شعب خان امید در به ټول بخیر درې زما مرګره زما کلیوال حمزه بای تاسو به یو ورځ لوګي د ملیشیا اپډیټ اپلوډ کیه بل ورځ د پاکستان د سوات اپډیټ انداز ما الری زو لوګ تیار کړی دي خو ټایم په ټایم ایډیټ کوم او بیا یې پیج ته اپلوډ کوم نو نن موږ روان یو خپل کلی غلګی کی نو نن څنګه پروګرام دار چې موږ بزو خپل کلی کې چم خایسته ډرون فوټیج دی هغه باخلو د خپل کلی خایس په تاسو ته شیر کو نو ځن سر په دې ویډیو کې سه حمزه خان بسری خپل خپل شارټ انټروډکشن سره سره وتی جی بسم الله الرحمن الرحیم هو کوم 97 نیوز سره زم صاحب زاده محمد حمزه ته ما خو دا انټرو دا په ما خلاص کوم انو شعب خان سره ومن دز یو کوم بالکل دې ګرون مخ د دوه مرته په دې کې ضرورت ټول شزل ملاويږي بنس وغیرہ شولو او نور سے ضرورت سامان یا پکٹول ملاوی کی نو بل طرف دې زمزانا سره جوس مو سره والو خو ماشاءالله زم بغلی بل خصا مینیمارټ جوړ شوی دی بل روډ په غاړه دین په ګډه ډیزل فیسیلټی زوم ورکې دي او هر شي ملاوی کیدل ته کې خلک غاړه وځي را کوشي او چې څه ضرورت یې غاړې زم خپل باندې راخلي نسې د کلی نم خلک راوځي نو موږ کوشش کوو چې تاسو له خپل کلی ډرون فوټیج مو خیو او نور سره خپل خایس د کلی خایس ته سین شو یا ځن چې کوم سپیشل دغه ځای یو بوت انده او تم گو یا به ته خیو کوشش وکړ تاسو خپل نه خپل تاسو موږ ډرون فوټیج واخو قدم د زم د کلی چې مین ګراوند دی هغه تراغلو خو دې کې تقریبا د تیرو دو کال نه کار شروع دی او دا اوس پوری دا کمپلیټ نشو ګسان حمزه دا سخی سره ودی دا جی زمونږ مشران وایي چې د هر کار په قلاله باندې کیږي او دا دې زیک دم زر نه کیږي بس په قلاله سټیپ بای سټیپ بلی ګیاري او دا خپل کار شي تر سره کوي او خاورې راوړي دا وسره ټانکم جوړیږي په یو تر باسي دوی چې په قلاله قلاله باندې کیږي لکه زر یو کاروم نه کیږي لکه خاصه سټیډیم ته جوړای بالکل همز دوی چې مزار زې جوړ وسنګ را پی اس ال په بیا ټورنمنت وکي کیږي کنه ماشاءالله دریمه ویډیو دا ماشي یو بل ویډیو کړ بایګ ما خپل کړی دا کم چې غر سایت ته غم روټ ته لاغه مې ته خپل و یو بل ویډیو ته پکې دي کوم چکر سپاٹس په غر سایت ته مې ته شو کړ هغه ویډیو راته اپلوډ شي او کتا سو دا نور ویډیوز کتل غواړم نن پیج سره شي شهاب ټریول لوګ یا 97 نیوز په دې ډول کتا سو دا ویډیو بالکل بالکل ان شاء الله او مونږ کوشش کوو چې مونږ تاسو ته نور هم د اختر ویډیو دروځي ویډیو تاسو ته بده هم په خپل سکرین باندې خو نه شهاب خان سره سما خصوصي دا فوټیج دی یو زمون باندې یو زیکو او ډرون فوټیج هم یو زیکو نو کوشش کو تاسو ته هر څه چې کوم دی بالکل خپل وخت مزدار او تاسو ته خوندونه والی بل د مسافر نه ویني مسافران ډیر زیات تللی دي ملګري کلی هغه کلی وال اشنا کلی وال اشنا هم ډیر زیات تللی دي نو هغه ته مچ دا وګورئ کلی دیسی وریز را نو ګورې وریز روان دا باران خنورم تیزیږي او وینه आवाज ګورې
ګر دو ګنټي او شی باران وری دو موسم بیا خوشګوار شو اوس ما خامې ټیم دی اوس ما خام باندې وای نو موږ راشه ویډیو بلک شانتی پاج دا به کمپلیټ کو او کم ځن کلی والدی اوب دا زه پیژنې کم چې خاص کر مشران کسان دی دا یو ډیر یادګاری زی د غالیګي یی ته ویل شو ګټی پول دا چې نن زم چې ډیر سلويخ کله چې مشران شي دی وسغو د دې سره تل لمبلولا دا یو ډیر مشهور زی او دی په ګټی پول وی دا سره جمعاتو او دا ولو په وخت ډیر ډوبه وای دا نو دی وری د مخکړو ته ټوپونه وهلو او ډیر یو یادګاری زی ډیر زبردست زی حمزه ساده دی بارے کې څه معلومات شته کنه دی زی بارے شاب خان دا خپل ډیر معلومات زمونږ ته ورکوټول دل تیر شوی دی بالکل که مونږ به زیات راتلو او دی لولو که سن اوس بار ملکی به دا خیا هو مونږ ری دونګي ډوبې مونږ کې بدی کنه مونږ ډیر نه پاغه ځای کې لمبل هغه دل غږی و کنه دا جوړ په دې کې لولو که سن لمبل او دې ډلور که سن لمبل لار شاو دل لمبل الاړو وسه وځه غندې بکیو وسه کې غندې په خا خپل وخه نو خلک ولې ډیر عبادت کوي وسه غند پکې دی او دلمبلو وسنې چې کوم کول دی هغه د دې شو قیم نه لیست د دې سندونو د خپخانه چې کوم مشران ونو نو سبا کې شته سم وفات شي نو د دې ستیر راتل تقریبا هر غرمه بدل تر تل دلمبلو د پاره او ډیر زبردست دی او شاب خان لګیاله او شاب خان چې دی درون دوباره سټ کوي او کوشش کوي سم زبره دغه بیا چې راستاسته او خوښسته مزاره ویډیو چې دی هغه جوړ کو درون څه ته ګور ان شاء الله چې خپل فوټو راشي او سله دې ډېر تیز شي نه خبره بس شروع کوو ان شاء الله شاب خان سوي بس ډون مس فوټو یار ګرمشوی دا دلته ماشاء الله موسم لا اخته ډیر ډیر زبردست دی بالکل دا که چانو مرزر دی دم دم چکل راځي سي سات چکر مونږه کو کنه ا مزه وکړه کنه سوات ا سوات خپل دی که څنګه خپل دی په دې خونو واغستو ا مزدار زی دی ا ته څه ویل کا سوات څنګه دی استاد خپل زی دی ماشاء الله ماشاء الله دا روان دی دا واړه ګوره زی مخکلات سي مخکلات ا می ستم مرګ فل کنه نه ویډیو خوشی ان شاء الله تراتین دوه یو ګمې لوي تر باغی په خپل رو شاب خان لا او عمر دی بس اجازه الله کوئی خپل دوغان کو میاس ساتي ام باڼه ادروجي میاس تنو دوغان کو مېروي د دې ساز په اړه منډه تر ډیو دا ویډیو کو تاسو خوشاله شئ او دوغان کې ارته الله پاک